لک لک شکر دی یا الله ما د دې زندان نه وباسي یا الله بې ګناه یم تا ته پته ده شبیره بنده دا ستا د میشن حل نه دی چې ته دې په کټ کې پروت یې او په سکرین دې فلمونه ګورې زما خو دا پلان و چې ورور به دې جیل ته لاړ شي پانسي به شي او مال به ټول ماته پاتې شي خو داسې ونه شوه دا خو د پاکستان کیسونه دې ختمیږي نو او یا به پې عمر قید وخیږي څه وخت بعد به بیا آزاد شي او زما پلان به کامیاب نشي شبیره بنده نوي دماغ وجنګوه او څه بله لار اختیار که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مرګرو نن ډیره د خوشحالۍ خبره ده چې زیشان د شبیر سره روغې ته غاړه کېښوده او زه دې دواړو ته مبارکباد ورکوم الله دې د دوی دا وروري قایم او دایمه وساتي زه اوس زیشان خان ته خواست کوم چې راپاسي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي ملک صاحب مننه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو راغلو میلمنو ډیره شکریا زمونږ په روغه کې د ټولو نه اهم لاس چې دی هغه د کلي د مشرانو دی چې زمونږ یې روغه راوسته زه دې مشرانو له مبارکباد ورکوم چې زمونږ په روغه کې اهم کردار ادا کو ما د شبیر رور نور واحد ماف کړی دی په کم چې زما د رور ایوب د مرګ دعوه ده ما د نن نه بعد چې دی هغه ماف کړی دی انشاءالله تعالی سبا به زه د شبیر سره عدالت ته لاړ شم راضینامه به وکړو او د ده رور به زر تر زره آزاد شي زیشانه مبارک شي شبیره مبارک مو شي مبارک شي مبارک ماشاءالله ډیر ښکلی کار وشو چې د دوی دا روغه وشوه شبیره یو ځل بیا مبارک شي الله عزت نصیب ها او اوس زه شبیر ته خواست کوم چې راپاسي او د خپل خیالاتو اظهار وکړي ملک صاحب ډیره مننه زما په ژوند کې په اولنۍ ځل باندې ډېر د خوشحالۍ مقام دی چې زما ورور نور واحد به راشي د جیل نه ډېر خوشحاله به یم ملک صاحب او دا زما په اړه باندې یو ډېر غټ ارمان و چې زه به خپل ورور نور واحد یو ځل بیا وینم او زیشانه زه د خپل طرفه د ایوب د بچو دپاره د 100 لکو روپو اعلان کوم دا ځان ته قبول کړئ او ځان ته یې منظوري کړئ زیشانه بنده 100 لکه خو مې درکړې خو که د دې په بدل کې مې درنه 50 لکه وانغستې زما نوم به شبیر نه او مخکې ګوره چې څه کیم چلو دواړو فریقینو ته خواست دی چې یو بل ته تر غاړې وځي او یو بل ته زړونه سپین کړي واحد صاحب د الله لاک لاک شکر دی چې ته روغ ولیدې او ستاسو روغه وشوله پهلوانه دا به ستاسو او د دې کشرانو دعاګانې چې الله پاک زه نن ستاسو مخامخ روغ راویستمه او زمونږ روغه یې وکړه یا الله ستا لاک لاک شکر دی یا الله ستا لاک لاک شکر دی یا الله چې زما رور نور واحد روغ راوستې لالا جاړه مو شکر د الله پاک نه ادا کا دا د خوشحالۍ ورځ ده لالا مه جاړئ لالا روایده جاړم نه وروره دا د خوشحالۍ ټړه ده وروره دا د خوشحالۍ ژړا ده وروره دا د خوشحالۍ ژړا ده وروره خوشحاله یم ځکه جاړم لالا په
په دې باران کې تا دلته کې زه د څه دپاره راوستم؟ نوروايده ما ته دې دپاره دلته کې راوستې د جیل نه هم ډېر موده پس رالې ساه به دې ډوب شوی ما چې چکر د باندې ولګوم او د دې کوټو نندارې به وکړو چې دا کوټې غورځېدلې دي او که نه دي. لالا بهر ته په راوتو باندې زما ساه نه ازادېږي. ما به صرف یوه خبره خوري چې ما له چا ټک راکړی دی، زما دشمن څوک دی، زه د چا د وجې جیل ته تللی یم. ما په ټول عمر صرف او صرف دغه یوه خبره خوري لالا، دغه زما ساه به دې نه ازادېږي، زما ساه ازادېږي لالا صرف او صرف په یوه خبره چې په کومه ورځ زه خپل دشمن مخامخ وینم. وای دروره حوصلې نه کار واله، مشر ورور دې ژوندی دی او ته ولې غم کې؟ بله خبره ده زه یمه ستا څه غم نشته. شبیره میرنی رور خو دې ډېر په غوسه کې دی، راشه خپل ګیم شروع که او سر یې خوروه او چې د ټول مال نه خپې چاپېره که او مزې کوه. رویده له پاسه باران تیزېږي، زه چې ځو اکاته کوټوال ته به هم وینا وکړو چې د بره کوټو خیال وساتي. راځه راپسې. مشره وخت مه ضایع کوه، خبره کوه څه دپاره راغلی. ځوانه دا راته ووایه چې څه کار کوې؟ چې غر کوي هغه سړی غر کوي. زما نوم دادا 77 دی او زه چې په چا باندې ست راکاږم هغه اټکېږي نه. زه د پیسو دپاره مړی کوم مړی، سیندوانو خرڅولو والا نه یمه. خبره کوه څه دپاره راغلی؟ ځوانه زه د یو سودا کولو دپاره راغلی یم، یو مړی کول غواړي مړی. بس دې د کار خبره وکړه. د دادا 77 خپل اصول دي، د یو مړي په سر باندې 4 لکه روپۍ اخلم، 4 لکه وایه چې د چا مرګ دې په کار دی. ته خو 4 لکه وې، زما نه 5 لکه واله، خو د خپل ورور مرګ مې په کار دی. مرګو هی خدایا د قدرته دې زار شمه. دا وخت مې ولیدو چې رور د رور په سر پیسې ورکوي او وجني. خو خیر زمون خو کاروبار دی د چرګې د مالګې سره څه. نو بس نوم یې راته وایه او تصویر یې راته ښایه او نیم پیمنټ د 20 نه مخکې او نیم د 20 نه بعد. ما ته منظوره ده، نوم یې نور واحد دی او تصویر یې تم خیم او پیسې دې نیمې واخله. دا یې تصویر دی. بس ومې پېژندو. دا واخله نیمې پیسې دې، خو چې بچ ته رانه شي په دې سر یې وله په سر. بېغمه شه مشره. هی دادا 77 د دې قید اعظم په سر دې ډېر سرونه وران کړه. السلام علیکم ټیکدار صاحبو. جی شکر الحمدلله زه رالم د جیل نه. نو ما وې داسې چلو کوي چې تاسو ته زاړه ماړه کارونه یې ختم کوي او راشي چې د کور د بقای کار شروع کړو. صحیح ده؟ نه نه بېغمه شئ انشاءالله. ستاسو چې زما سره زوړ څومره حساب کتاب پاتې دی هغه به هم درکړم او انشاءالله مخکې چې کوم دی څومره حساب کېږي هغه به هم زه درکړم. دادا 77 تارګټ په موقع دی، چرته دې نښه نه ده خطا کړې چې دا درنه خطا نشي.
بایجانه ته خبر شوې؟ نیم خبر ولې چل وشو چې تاسې وارخطا را روانې خیر خو دی بایجانه هغه نوروید چا وویشتو دا څه وی بایجانه تاسو خو خفه شوئ ما خو وی چې بایجان به خوشحاله شي ولې چې نوروید زموږ زوړ دښمن و بچیا خبره د دشمنۍ نه ده خبره د پښتو ده ما د لوی جرګې مخامخ نوروید ماپ کړی و ما ورسره ژبه کړوه بچیه نن چې چا نوروید وویشتو هغه دښمني زما سره وکړه د هغه مطلب دا و چې زه به نوروید وولم او الزام به پسې شان نه واوړي خو یا الله تا ته پته چې زه بېګناه یم یا الله خپلې پردې را باندې واچوې یا الله نوروید له ژوند ورکې که نوروید مړ شو نو الزام به په ما ولګي په ما ولګي یا الله په ما خپلې پردې را واچوې یا الله زه بېګناه یم بېګناه یم برن راته ګوري راته ښکاري په نیمه بیانه پسې دې خپئ نه په روپو موبو پسې نه یم خپه په دې یم چې رور مې بچ پاتې شو دی بچو ډس کول زما کار دی او مرګ او ژوند د الله پاک په لاس کې دي د هغه بله رزق په دنیا و زما باقیه روپۍ راکوه چې ځم درنه پوه شوې دادا ما ته دې سړي نه پټ کا دا خلک مړه کوي زویا یارېږه مه ستا دادا تا سره دی خو دا راته ووایه چې څوک یې ویشتل دی دادا ما بېزې سره ولې دې سړي نوروید ویشتی و ما لیدلی و ها نو هغه نوروید چې ویشتی دی دا دی بیا راځه چې لاړ شو په شبیر پسې راځه شبیره ودرېږه لالا خیر شه خبره کوه څه چل دی شبیره زه خو به تا پسې کور درځم خو هوا دلته راته میلاو شوې ښه لالا خبره زر کوه زما لکه تعلیم په خبرو پسې هسپتال ته ځم شبیره خبره دا ده که نه ستا ورور چې چا ویشتلی دی که نه هغه زما جزي ما ته وخو هغه قاتل نه دی هغه زما زوی پېژني ما ته یې په لاره کې وخو زما د ورور قاتل ستا دا زوی څنګه پېژني او په کوم ځای کې یې ولیدو په کومه ورځ چې ستا دا ورور ویشته په هغه ورځ زما جزي هلته ویزې ساتلې ده لیدلی دی پوه شوم لالا زه خو هسپتال ته تلم خو اول به تاڼې ته لاړ شم الله دې سره ښه وکړي چې ما ته وهلي ووې شبیره موږ درته تاڼې ته ځو که نه ولې چې زما او زما دا زوی موږ ګوایان یو الله خوشحاله کړه لالا که ستاسو ضرورت راغی زه به ترینګ وکړم تاسو په لنډو دې کور ته وخېژئ او زه لاړم تاڼې ته شبیره وایس خو ډېر ښه سړی دی ما خو د شملاس افغان راپورته کړي خو زما په دې تن دې کار نه زما په وینه دې کار کېږي او زما په بچي دې کار کېږي که نه نو ستا نه قربان دی په نیمه شپه هم تیار یم خالي ټلیفون کوه او زه به هلته درځم زه سلام علیکم میشن کې زما مخې ته راځي نو سر به خامخا خوري خامخا
سړی هم په خپله لاره کې رکاوټ نه منم. ملګرو د دې خاکې څلورمه حصه به ډیره زر ستاسو په خدمت کې پیش کړی شي. لږ انتظار وکئ او کومو ملګرو چې اولنۍ حصه او دویمه حصه نه کتلي نو ضرور یې وګورئ ولې چې په قصه باندې تاسو تر سر نه پوه شئ. ستاسو د مینې او د خلوص ډیره شکریه. د نورو خوښو ویډیوګانو کتلو دپاره زموږ یوټیوب چینل سواد KPK1 ضرور سبسکرایب کړئ او د غنټۍ نشان هم دباو کړئ. شکریه.